فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فإما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمن النبي قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما لكن الراسخون في العلم إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق عليك وكلم الله منذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا إن الذين كفروا وظلموا لم يكن إلا الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ثلاثة انتهوا خير لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عباده ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما يستفتون قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. سورة النساء د مضمون په اعتبار درې سیوا اوله حصہ کې احکام ذکر کول بین رعیت هغه احکام چې باغی اصلاح راتلا په بیان د رعیت کې هغه شپاړس احکام ذکر کړل حفظ د اموالو د یتاماو حفظ د انفسو د یتاماو اعطاء المهور چې ښځو له هغوی مهرونه ورکړي حفظ د اموالو د صفحاو حقدار الله د هغوی حقونه ورکړي او چې حقونه ورکوي نو په هغه طریقه ورکوي کومه چې الله مقرر کړې ده رد فواحش او تطهیر الانفس اتم حکمو چې میراث کې ښځې مه وړئ نهم حکمو د مشرانو بې ادبي مه کوئ د پلار ښځه په نکاح مه علئ لسم نهی عن النکاح المحرمات یولسم نهی عن اکل اموال المحرمه او دولسمو نهی عن العدوان دیارلسمو ایفاء العهود او سوارلسمو امیر البیت الرجل او پینلسم الصلح بین العشائر او شپاړسمو وعبد الله ولا تشرکو به شیئا نو دویمه حصہ شروع کړه او باقی کے اتا احکام ذکر کول بین الرائی والرعیت آغا احکام چپاگی اصلاح راتلا پمیند بادشاہ و درعیت کے اول حکم بادشاہانو تا نیرانو تا ذکر کر
ان تؤدوا الامانات الى اهلها. دین حکم ذکر کا رعیت تا اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم. درم حکم قتال فی سبیل اللہ تعالی. سلورم احتیاط فی القتل. پینزم حکم اصلاح النیت. اشفاقم الحجرت فی سبیل اللہ تعالی. وم حکم دا صلاة. او اتم چه ملک فتش قانون بدا اللہ کتابی قرآن و سنت. او نهم تفریو اپ ما سبق باندے دوائی سے ختم کڑے. دیدان او درم احساد صورت شروع کئی او بدے کے بیان دے دا فرق و سلاسو دا مومنانو دو آیاتونو کے بیاد اہل کتاب و بیاد منافقانو بیان او بیاد اہل کتاب او غیل زواجر ورکی. اول بیان کئی دا مومنانو یا ایوہ الذین آمنوا کنوا قوامین بالقسط. وا مومنانو شیطاسو کلک ادریدن کی بالقسط پا انصاف باندے. نو انصاف سے شے دے انصاف دا اللہ کتاب چھے دا خدای کتاب باندھ نکلا قدرے گئی اوغا بیان گئی یا ایوہ الذین آمنو وامومنانو کنو قوامین بالقسط. شہیدہ سوک لگدر دن کی بے انصاف اور انصاف دا اللہ کتاب دا خدای کتاب باندھ نکلا قدرے گئی مضبوط ادرے گئی. رسو سورہ مائدہ کیوں اتم آیاتو گو رہی حلتے وئی یا ایوہ الذین آمنو کنو قوامین للہ شہداء بالقسط. شہیدازو دریدن کی دپارد دین دا اللہ شہداء بالقسط گواہان پہ انصاف باندے. حکلہ کدرے گا دخلائی پہ دینا دخلائی پہ کتاب. وَلَوْ عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ اگر گرد دے ضرر پتاسو باندیوی عَلَىٰ راضی لِلْإِزْرَار. تو دخلائی کتاب باندکلہ کو ڈاڑیا دے بیان کو کتا تا نقصان رسی دنیا اس پروانشتے. اویل والدین یا پمورا پلار یا پلوانو باندے یا کن غنیانا فقیران فاللہ اولا بہما. دایت لگ مشکل دے خیال کوئیو. دو معنی دی یو معنی اولا معنی نزدے اقرب اور دویم معنی اولا معنی لائق نمانا دا. ای اکن غنیان کویدہ سڑے مالدار او فقیران یا عجز فاللہ اولا بہما. نو اللہ دیر مہربان دے پدی دوار باندستانا. فاللہ اولا بہما یعنی فاللہ اولا بہما منکا. اللہ دیر مہربان دے پدی دوار باندستانا. سمطلب مالدار دے تو داغ خلاف گواہی نکے داغ خلاف بیان نکے. دی وجنا چیارا دے با بی عزت شی عزت من سڑے دے نو تا پی دیر مینی کیا اللہ پی دیر مین دے. اللہ پی دیر مین دے ستانا نو چا اللہ وی اوکا بیان نو بیاولے نکے کدھا مالدار خلاف ہی دی کنا. غریب دے اور تا پی خپا کی گے کدھا دا خلاف سے گواہیو کما بیانو کما نو دے با بی عزت شی نو تا پاگا خفا کی گی. نو اللہ کو بستانا دیر مہربان دے نو چھے اللہ وی گواہیو کا دا خلاف بیانو کا نو تولی نکے نو مانا دا یا کن غنیان کویدہ سڑے مالدار او فقیران یا عجز. او تا پی خپا کی گی چھے گواہیو کم دے با بی عزت شی. فاللہ اولا بہما
یعنی فاللہ اولا بہما منکا اللہ دیر مہربان دے بدی دوار باندستانا نچے اللہ وید دا خلاف اکا گوائی نبیاولے نکے یا دوی ممانا یا گن غنینا فقیرا کوی دا سڑے مالدار یا غریب او تا گوائی دا دیو جنانکے چر دا مالدار دیو دے مالا چاند را کئیو خیرات را کئیو صدق را کئی خپا بشی بیا با زمان کٹ شی یا غریب دے اتوائی دے زمان خدمت کئیو زمان خادم دے او کدو دے خلاف زو خبراو کما نو دے با بیا زمان خدمت نکئی نو فاللہ اولا بہما یعنی فاللہ اقرب منہما بکا مانا دا فاللہ اقرب منہما بکا اللہ دیر نیز دے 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 دوارنا تاتا تکو مالدار دا زان نیز دے کے چھ مال با امداد کئیو غریب نخا پاکے زمان خدمت کئیو نو ای اگن غنیان کوی دا سڑے مالدار او فقیران یا عجز آتوائی دا زمان خدمتگار دے یا دا مالدار دے مالا چاندرا کئی امداد کئی فاللہ اولا بہما نو اللہ دیر نیزدے دے دے دوارو نتاتا دا غی لحاظ کے دا اللہ لحاظ نکے فلا تتبیو لہوانو مطابدار کی گئی دی خواہش دیو جناچ تاسو انصافو نکیو وَإِن تَلُو او توریدو او گتاسو مخوارو ایدائینا یا واوڑی ایدائینا پا بدان یقین اللہ پاچ کوئی تاسو خبردار دے یا ایوہ الذین آمنوا آمنوا باللہ یا ایوہ الذین آمنوا آمومنانو آمنوا باللہ ایمان راڑی پا اللہ نو آمنو خو غی دی نو دا کو تحصیل دا حاصل راگے آئی کو مخی ایمان راوڑی آئیو الذین آمنو نو بیامینو باللہ ایمان راوڑی ننا دا مانا ندا دویم آمنو نمراد کلکوالے نو مانا دا یا ایو الذین آمنو وامومنانو آمنو باللہ کلک شہید اللہ پا دین باندے آمنو باللہ دے امام رازین واسے مصنفہ کو مصنفہ کی پا تصغیر سرویتا ذکرے چاگد دولو سکالو پا عمر کی تصنیف شروع کرے ہو حدورا قابلو بادشاہ جنگ لروانو او فوج تیارے کو نو فوج چکالا جنگ لزین دی دمامی اغا گئی دا سے دربا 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 نو آگا دمامی اغا گولا نو بادشاہ دا مصنفک نا تپوسو گا ویدار دماما سوئی نو آگا ورطوئی داوئی یا ایوہ الذین آمنو آمنو باللہ آمنو آمنو باللہ وی ایمان والاو کلک شہید اللہ پا دینا ورسولی او پیغمبر باندے والکتاب الذین ظلال رسولے او پا کتابا چرالے گلے پا پیغمبر او پا کتابون ہوا چرالے گلے شویدی پا خواہ او چاچ کفرو کا پا اللہ ملائکو کتابون و انبیاءو اپا روز آخرت باندے فقط واللہ ضلالا بعیدا نتائی سرا گمراش پا گمراہ لرے باندے دا حقنا پا دیو آیات کے اس بات دا توحید ہو کا اس بات دا رسالت ہو کا اس بات دا توحید یا ایوہ الذین آمنوا آمنوا باللہ اس بات دا رسالت و رسولی او صداقت پیغمبر دا قرآن والکتاب الذی نزل على رسوله والکتاب الذی انزل من قبلو او اثبات دا قیامت والیوم الآخر فقد ظل ظلالا بعیدا
ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر اثبات قیامت فقد ضل ضلالا بعیدا نو تای سرا دے گمراہ شو پا گمراہ لرے باندے دا حق نا اچھے سوک نافرمانی اکڑا فقد ضل ضلالا بعیدا نو تای سرا دے گمراہ شو پا گمراہ لرے باندے حق نا آمنو باللہ ایمان والاو کلک شہید اللہ پا دین باندے صحابہ کرام دا دے خمصداقو چاہی کلکو لارو دا اللہ پا دین باندے و مضبوطو لارو حضرت حبیب رضی اللہ تعالیٰ عنوی نیولے اولا لیے وجنی آغوی لقد جمع الاحزاب حولی و اجمعو قبائلهم واستجمعو کل مجمعی نند عرب و قبیلی زمان چاپیر را جمع شوی دی اور طول اتفاق کرے زمان مرگ فلستو بالیہین اقتل مسلمہ علائی شقن کانا للہ مسرئی زمان باک نشتا چکل از مسلمان و جل شما پکمرش پریواتما وذلك في ذات الإله ويشاء يبارك على صالح شلو ممزعي وذلك في ذات الإله ويشاء يبارك على صالح شلو ممزعي دادا اللہ بدین و اجل شم پارا رقباندی سے پریواتما زما پرواب نشتے او زب اکلکو لارے ما اکلکو لارو دا صحابی سینہ کے نیزا تل دا پورے ہوتے دا اغخ پلوین رالی او پا مخ راکائی او چگوئی فستو رب الکعبہ فستو رب الکعبہ زکا میاب شما زماد خانہ کعبی پر ربان قسمی زکا میاب شما زماد خانہ کعبی پر رب قسمی آئی تے کامیابی وی کلکو لارو دا اللہ پا دینا ان الذین آمنو یکننا کسان چاہی ایمان راڑا ثم کفرو رد کئی پا منافقانو باندے یکننا کسان چاہی ایمان راڑا بیائی کفرو کا ثم کفرو دانا چستانا با مرگری رستو کی گی نا دیر بھئی آئی بستا مرگری بیا با کافر شی مرتد بشی ان الذین آمنو یکننا کسان چاہی ایمان راڑا بیائی کفرو کا بیائی ایمان راڑا او بیائی کفرو کا ہر روزہ بدے توبہ باسی یورد و کفرو کی توبہ باسی تبے معاف کے بلد و بیا کافر شی دے بار روزہ توبہ باسی ثم ازدادو کفران بیا زیاد کا کفر لرا کفر بیا رست رزخ کارا کی گیا دیا یو ثم ازدادو کفران لم یکن اللہ لیغفر لهم ندے اللہ چھ بخنو کی دیتا دے بدغا سے کافر دو دنیا نزی ولا لیاد یوم سبیلا او نبو خیلیتا لارا بشر المنافقین زیر ورگا منافقان اللہ پا دی خبر آچ دیل دی عذاب دردناک الذین تخذون الکافرین اولیاء منافقان اللہ زواجر ورگئی او دا منافقان حالت در تخییر دا دیر بیمانا قوم دے او دا دیر بیکار قوم دے آغا کسان چرینیوی کافران لگا پا دوستائی بغیر دا مومنانونا نو آیا لٹائی دا سخائی عزت دا مطلب دے کافر سر دوستی گما مشرک سر دوستی گما زب عزت منشم ایاب داونا اندہم العزہ نو آیا لٹائی دا سخائی عزت فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا نُيَقِينًا عزت اللہ لرد ٹول تو دائی سخا عزت لٹے
فإن العزت لله جميعا یقینا عزت اللہ لرده ټول عزت دا اللہ پلاس کی دے چاچه دا باطل پرستو نا دا عزت تما کڑی دا اللہ بھی عزتا کڑی دے او چاچه دا غین تما ندا کڑی اللہ اغل عزت ور کڑی دے سورہ یونس 15 آیاتو گو رئی یولسما سپارہ سورہ یونس آیت نمبر 65 وَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ غم جن کی تعالی دائی بدرہ دے وَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ غم جن کی تعالی دائی بارمی کنزل بکی بدرہ دے بدر پسی وئی وَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ غم جن کی تعالی دائی مقولی دائی بدرہ دے اِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا یقیناً عزت اللہ لرد ٹول دے بتا تا بدرہ دے وئی تا بسی بکنزل کئی پتا با الزامون لگئی فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا نو عزت اللہ لرد ٹول سورج دے تاس پکئی دور با اللہ تا عزت من کئی دے جستا خلا پراپیگنڈی کئی اللہ بطال نور عزت زیادتی فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا کد دئی پخلے دا شیخ القرآن بالو عزت نو او اغلا اللہ دور عزت ورک چاگا جوان سچ دا مرگ بعد اغا عزت نورم زیاد شو دا نورستان پا گٹو دا شیخ القرآن زندباد لکلے شوی دی دا کنار پا گٹو دا شیخ القرآن زندباد لکلے شوی دی دا بدخشان پا سردارو کے زندباد چگے دا شیخ القرآن شروع دی دی تانشی بھی عزت کھولے فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا یقینا عزت اللہ لرد ٹول دارنگی سورہ فاتر آیت نمبر 10 گورئی لسمایات من کانا یرید العزت فللہ العزت جميعا سوچے ارادہ گئی دے عزت فللہ العزت جميعا یقینا اللہ لرد عزت ٹول من کانا یرید العزت فإن العزت للہ جميعا سوچ گواری عزت یقینا عزت اللہ لرد ٹول عزت دا اللہ پلاس کے دے دا مخلوق بلاس کے کہ عزت وے تبے بھی عزت اکڑے وے خود دائی لاس کے عزت نیشتے فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا نو یقینا عزت اللہ لرد ٹول نو اللہ کو شالہ گجتا عزت من کی او چاچے اللہ کو شالہ کھڑے اللہ کا عزت من کھڑے سورہ منافقون اتم آیاتو گو رئی آلتم وئی سورہ منافقون اتوشتم سپارہ آیت نمبر 8 یقولون لئن رجعنا الى المدینہ لیخرجن العز من الأذل وَإِذَيْكَ مُغَاپَسُ مدینیتا خامخاو باسی با عزت مند دینا زلیل اللہ عبداللہ ابن عبی ابن سلول زانتا عزت منوے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے زلیل وے اللہ وی وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ اللہ لدے عزت اور پیغمبر دا اللہ لدے عزت اور مومنان لدے عزت ولیکن المنافقین لا یعلمون چند داوی زیر ورطا کسا کی اولارو اور چندے رات زوی تور راغستے وا اور پلار تے قسم بخدای کرانا کور ترالے حتی تقر انک الظلیل ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم العزیز تردی چھتا دا اقرارو کی امانی چھا اللہ تزلیل ہے اور نبی علیہ السلام عزت مندی اللہ با دے کورتا پریدم
نبرازی رانا کورتا زیوتا اللہ ودرو نو اگر آگے نبی علیہ السلام تے جڑل چیزیہ میں کورتا نپریدی نبی علیہ السلام و لزوی تا خبر لے گا منافق طول مرے دے دخبل اولاد دلا سبیا زلیل چی زکا دا زان دا عزتمند ویلی او دا عزتمند بی عزتی کئی ایاب داونا اندہم العزا فإن العزت للہ جميعا یقینا عزت اللہ لدے ٹول وقد نزل علیکم فی الکتاب او تائی سرہ لگنی اللہ پتا سبان بو کتاب کی دا خبرہ چکلتا سوار یہ آتون دا اللہ چکو فرکو لشی پاگے او ٹوکے کو لشی آئے پورے نمکے نہیں دی سرہ تردے پورے چھ دی ونو نوزی پا بیان بلکے انکم ازام مثلهم کتاسو السرکی ناستئی نتاسو باب دا وقت کے پشاند دی باند شئی کدائی سرکی ناستے دیوئی یرا منگا گپ شپ لگو دا جی ٹوک مار دے اٹوکے کولے ٹوکے نا پا دے ٹوکو کے دے خپل منافقت کارا کئیو انکم ازام مثلهم تاسو باب دا وقت پشاند دی باند شئی من شبہ بقوم فهو منهم ومن کسر سواد قوم فهو منهم چاچ دے او قوم سرزان مشابیک دا غی نشمیر شو او چاچ دے چاچ ڈل زیادہ اکڑا نو پاگئی کشمیر شو یا تن دے اسم زمان مرگرے دے خواچ دا سکالکینی طالبانو میانس کے نو دا چلے زانی پا ٹوک مار مشہور کرے نو ٹوکی خوندے با شروع کی اپا آگا ٹوکو کی با زمان خلاف اڑمی مطلب ادائی چی کسوک مرگرتیانا سر چاوکڑا زغت خبر ما یا ورد تلے ما آگا مخلار آگے ما لکت سنگا چل لے جی خیر خیریت دے ما تو کو پٹوکو کی زمان خلاف کے او گوارے تا پٹوکو کی گئے او زمان پر اشتیاشم بیا ما گوارے در تا گرانشی بسڑی رنگ زیاد شو ما چی دورا دی پویا کم چیزا خبری گا ما انکم ازام مثلهم تاسو باب دا وقت پشاند دی باند شئی ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جميعا باجوڑ مرگریو گپے لگو نو گپے لگو پلا کے ناس تو آخ کسان دی نو پلا کے ٹوکے ٹکالے کولے نو دے یو ملا ذکرے کو یو مرگری دے بل مرگری دے ذکرے کو دے یو آخ پلا کے گپ لگو دے کہ ما پسی اڑم شو خوچے سنگے زمان نمو آگا جو بیٹری پراتاو آگے ڈازو کو یو پی ایس بیٹری واچے ڈازو کو جو ٹولو من نکڑے یو بلنا مخی چھے گینی چاہ دماکا اکڑا شراب دن نشو یا لکہ آر یو پسی اڑم یہ خدا غنو مالے گوارے ان المنافقین ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جميعا یقیناً اللہ جمع کون کے منافقانوں کافران اللہ پا جہنم کے غنڈ یہ غاز گپ شپی نماتے ٹیلیفونوں کا ویجیو کاروش مائسا وی منگا علمو یو گپ لگو یو پسی یو دا سی کئی بلوی آگا دا سی کئی نو منستا نمو آگستا آجی سنگا نمو آگستا درات شو یو بلنا مخی منڈی واری منگی چالک عرصو پالا چیڑای کو آگستا را گورم چیڑای الذین تربسون بکم آگا کسان چاہی انتظار گئی پتاسو فَإِنْ كَانَ لَكُمْ فَتْحُونَ دا منافق دا صفت دے چکہ دا گھٹے زائی دیستا مرگرے دے او کدا تاوان زائی مقرالن دے بیرنا تختی منگا چھے بورڈ جوڑ کو وحدت المدارس نو مرگر مدرسو الحاق کو نو سپا کے دا سی دی
چغوی وری گورو کنه چی کامیابیگی کنا که کامیاب شنو بیا باور سره شو او که کامیاب نشنو اسنه ده دینم راوزو اغی کم نشو نو مدرسی بخرابی شی نو ماوی ما زباستاسو خوخشم نو ماوی انشاءاللہ دی دوره نباد با مرگل تا میری ما الحاقون بند با دا کمی چیزی دا پورو دی نور الحاق بزنو کم ما بس ویو لیکن تیار میدان لزن نظر آئیزی دی بل سردی ان اللذین تربسون بکم اللذین کسان جا انتظار کئی بتاسو باندے نو کبھی تاسو لبرے طرف دا اللہ نا وائدی علم نکم ماکم آنو منگا تاسو سرا او کبھی کافران لبرے برخا وائدی علم نستاوید علیکم آنو مسلط شی منگا ستاسو پا امداد اور نوئی بچکڑی تاسو منگ مومنانو نا بیا غی سر مثالی یو سڑی ڈوڑائی کڑے وا نو سڑو لے جدا کڑے وا خزو لے جدا پا یو دروازے لکلیو باب الرجال پا بلی لکلیو باب النساء یو تن راگے نو چه دن بتا دروازے تبیو قتل نو آپس وشو بلی لولا آگی تبیو قتل بیابو آپس شو چوکی داران اولارو نو آگئی ویتا قتل چه لگ وقت تیر شو ورطوی تویوی سار راگلے کل یو دروازے لدی کل بلی لو دن لانڑی نو آگو تایز دروازے للار شو نو پیوے لکلی باب الرجال دا دا سڑو دروازہ نو بلی للار شم پائی لکلی باب النساء دا دا خزو دروازہ ازخو یواکی نیما اگای جڑاو ویزو پا یواکی نیم دا دیو می جڑا دے پا یواکی ندے وی دا غوانو دا مارغانو جنگو چه غوان بزور اورشو خاپیرک باغی لمن ڈکر زستاسو مرگره ما زکا تاسو بچو لپای ورکو یزم بچو لپای ورکوم نمون داو تاسو یو شیو چه مارغان بزورور شنو اغی لبی من ڈکر زستاسو مرگره ما زکا تاسو ملوزه یوزو ملوزه ما نو چه کالا یو ڈلاوی زورور اشوانو ای دلا نو ای راو شاڑو ادھای تا خدا غی مرگره نو چه آگا بلی للان نو غی راو شاڑو ویتا خود آغای مرگر دے نو دا شپی علوزی رازی علوتی نشیزه که مرگر پاتے نشو اٹولو مر یوازی نو دا شپی علوزی اچی ودکیگی نو الٹا زران شی ارولے زرانی پی پی برائی سر پی کتایی دا منافق دے اٹولو مردغسی چرے منافقین دے دے یوی نشی نو یو وی دا ستاسو مرگر دے مڑا منگ پا خواش آرلے ستاسو مرگر دے راگئی وی رمنگ آدے دا غی مرگر یو وی ستا دے بل وی ستا دے آدے گرزی ندے یوی ندے بلی بیا آگئی وی دوئی زمنگا ندے مو دوئی زمنگا ندے ان المنافقین یخادعون اللہ یقیناً منافقان دی چلول کئی دی اللہ سرا او اللہ با سزا تو گور کی دیلا سزا چلول گور کی دیلا وہو خادعهم نو اللہ چا سر دوکان چلول نکئی کلا کلا فیل ذکر کی مرات سزا دا فیل وہو خادعهم اللہ با سزا دا دوکی ور کی دیلا وَإِذَا چه دینکار لپاسی نو دیر سوستاو ناراست چه وطوائی شورا دا دیبا ناراستا مانا دیبا رستو را روانی پلن پلن بکیگی دا کو سالا ڈالا دا اللہ تیلر کا دکا شے دے وَإِذَا قَامُوا إِلَى صَلَاةِ قَامُوا کو سالا کلا چه پاسی دے دینکار تا پاسی دے دیر سوستا حدیث کے دعا راضی نبی علیہ السلام وہی دعا وایا اللہم انی
اعوذ بك من الهم والحزن واعوذ بك من العجز والكسل پناه غواړم په تا سره سستیا نه ځکه ناراستی او سستیا چې پکې راشي دی بیا د هېڅ نه یو یراؤن الناس دا ناراستی ډېر بد مرض دی او الګ سړی به وي او د ځان نه به یې ناراسته جوړ کړی وي نو دی به د پاڅېدو نه وي د کار به نه وي د منډې به نه وي دی تش ډوډۍ خوري او سوټه کوي نور د هېڅ نه دی ناراسته د خدای ناراسته یو آباد سر زنا جوړه ما لنګر کې دیره کا ما ته خو معلومه دا ناراسته دی نو ما به ناظم ته ویل که دله ځای وګوره ناظم ته به مې ما هغه د کلي هغه سر ته جومات ته ولېږه چې په تلو راتلو یې زارې زارې کړمه او اوس هم ناراسته دی ملا چې کوم ځایي نو هلته ناراسته باندې مشهوري ناراسته الګ سړی ملا ناراستی یو ورځ شیخ قرآن دا کوي هغه ټاټکې راوړل ما ښه زه روان وم نو په هغه رسه چالو ستړی وم بیا ضرور وتلم وی راشه ته چې رالم ویې ولې ته جنۍ نو زه خو پوه شم چې غوسه دی اوس که خبره کوم خو غوزار را باندې کوي نو غلی وم نو وی تیز تیز اوي هلکان تیز تیز ګرځي ما ښه جي هغې نه وروسته بیا ضرور نیم ګرځېدلی وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَىٰ کله چې پاڅېد دین کار ته قاموا كُسَالَىٰ نو پاڅېدی سسته اشرف علي تانوي یو ورځ د هغه مریدو هغه راغلی و ورته ویې بچي دې شته نو هغه ورته وی او جي زیه مې شته وی ښه ده چې بیا راځې نو ځان سره یې راوله دم به پې واچوم رای والا هغه وی ښه هغه چې هغه زیه راوسته نو وړوکې داسې وړی هلک و نو هغه زوی یې پټکې و سترګې والا تورې کړې سپینې کپړې ورته واچولې او هغې پویه کړ چې لاړ شو نو ته به داسې په تشهد باندې کښېنې او ډېر په ادب او په احترام هغه وی ښه زیه یې راوسته اشرف علي تانوي ته یې مخې ته کښېنو چې یو ساعت تېر شه نو مولانا اشرف علي تانوي د هغه مرید نه تپوس کوي هغه زیه دې رانهوسته نو هغه ورته وایي چې راوسته مې دا دی که نه وی دا خو د پلار راوسته دی ما خو یې زیه راوله دا خو د پلار راوسته دی هلک سړی خو تکړه او بادر او په منډې او په دا خوند کوي چې هلک یې دا جونجونیایي د خوځېدو نه یې او ځان پسې لکه د ګړې لوم راکاږي نو هغسې سړی یې وي خو سېږه وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَىٰ کله چې پاڅېد دین کار ته نو پاڅېدی سسته اوس تفریح کې مېلمنو سره ناست وم کتل مې طالبانو تکرار کو نو ما ویل زه خو تفریح وکړم چې دوی اودسونه وکړي دی خو ګوره دا اوس د دوی هغه چستي ده چې دومره مینې قرآن سره پیدا شوی چې دې ټایم کې هم تکرار کوي او دا ګوره تش په پنځپیر کې ښه ده بل ځای نه بیا وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَىٰ کله چې پاڅېد دین کار ته نو پاڅېدی سسته یراؤن الناس ځان ښیي خلکو ته څومره چې د ځان ناراسته که دومره به ناراسته کېږي او څومره چې د ځان کلک که نو دومره به کلک کېږي زه دا زما خو پوره عمر دی او بیګا خپه مې لږه بریک پکې راغلی و نو هغې ډېر درد کو د شپې یوه نیمه بجه 2 بجې دوايي مې راله پې ولګولې او پټای ترې نه تاو کړه خوب نه راته هغې درد کو نو خپې درد کو نو هغه خوب هم ونه شه اما سره غم و چې سهار به سبق سره څه کوم سبق به څنګه سبق ته کېنه زړه وایو نه چې مونږ خوب نه دی کړی
دا نو چې زه ناراسته نیم نو ته ولې ناراسته یې، ته ولې ناراسته کېږي. یراؤون الناس ولا یشکرون الله الا قلیلا، ځان غي خلکو ته نه یادوي الله له مګر لږ. مذبذبین بین ذلک، دوپړک دي په میانځ دې کې. ذبذبا استراب د حروف دلالت کوي په استراب د معنا. مذبذبین بین ذلک، دوپړک دي په میانځ دې کې. موږ ته دوپړک وایو چې نه د یو یا نه د بلی. حدیث کې راځي، ابو داود تیالوسی ذکر کرے، من کان ذل وجین فی الدنیا کان ذل وجین فی النار. سوچ دوپڑا کی پا دنیا کے تا سرم غوگ نزدی کیا بل سرم غوگ نزدی کی، ستام مر گرے دبلو مر گرے. من کان ذل وجین فی الدنیا کان ذل وجین فی النار. سوچ دنیا کی دوپڑا کی دیو پا جہنم کی ہم دوپڑا کی. مذبذبین بین ذالک، لا الہ اولائی ندید دی مومنانو سرا اور ندید دی کافرانو سرا. آغا سوگا چا اللہ پہ مورد گمرائی ہوئی او بنمو میں دلال اللہ ارد نجات. یا ایوہ اللذین آمنو و مومنانو، منع کئی دی موالات دی کفارونا مرگرتی اور سراؤنا کئی. و مومنانو منی وی کافران پا دوستائی بغیر دا مومنانو نا. آئی تاسو ارادہ کوشو گردوی اللہ لا پتاسو باند سلطان مبینہ حجت سرگاند. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، یقینا منافقان پاغلان دے طبقہ کی بیدور. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، یقینا منافقان پاغا لاندی طبقہ کی وید اور. منافق دا کافر نام دا لاندی کو دکا دا دا لستونی مارو زانی مرگر کڑے وکو بے نقصان. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، او بنمو میدی لئندادی الا الذین تابو. او دا منافق دا توبی شرطنا سالور، مگر آگا سان جہی توبہ اکلا دا منافقت نا. واسلو او درست کا عمل پا سنتو باندے. واتسمو باللہ، امانگو لیولا گولا دا اللہ کتاب باندے. واخلصو دینہم للہ، خالص کا دین لرد پار دا اللہ. دا سالور شرطا. فاولائک مع المؤمنین، نو دا کسان دی سرد مومنانو. او زردے چور بکی اللہ مومنان لا جر لوئے. ما یفعل اللہ بعذابکم، دا زائلک مشکل دے خیال کوئی. یا مائی نافیہ دے نمانا دا ما یفعل اللہ بعذابکم، ندر کئی تاسولا اللہ عذاب. یعنی کئی اللہ ستاسو پا عذاب سمطلب ندر کئی تاسولا اللہ عذاب. ان شکرتم و آمنتم، کتاسو شکر و باسید اللہ، ایمان راڑی پا اللہ باندے. کتاسو دا اللہ شکر و باسید اور ایمان پا اللہ راڑی نو اللہ تاسو لا عذاب ندر گئی. یو مانا دا. دیو مانا ما موصولا، نو مانا دا ما یفعل اللہ بعذابکم، ما استفامیہ سکی اللہ استاسو پا عذاب باندے. اللہ دا اللہ عذاب ندر گئی، ما استفامیہ. ما یفعل اللہ بعذابکم، سکی اللہ ستاسو پا عذاب باندے. ان شکرتم و آمنتم، کتاسو شکر با سید اللہ، ایمان راڑی پا اللہ. کتاسو شکر با سید ایمان راڑی نو اللہ سکی چی عذاب در گئی. وکان اللہ شاکرن علیما،
او دیا اللہ قبل ان کے اوپوا شاکر چی صفت دا اللہ راشی نمانا قبل ان کے او چی شاکر صفت بندئی نمانا شکر گزار او کل تسمیہ بھی زد شی وَكَانَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا او دیا اللہ قبل ان کے اوپوا لا يحب الله الجار بسوء من القول نخوغی اللہ پتے زبانے بسوء بدائی لرد وینانا الا من ظلم مگر آسو چوبانے ظلم اکریشا دا آیت مطلب سدے لا يحب الله الجار بسوء من القول نخوغی اللہ پتے زبان دے کلمی لرا نو اللہ پتے نخوغی ناکار خبرہ الا من ظلم مگر چا باندے چی ظلم شو نو مفسرین راو لگی نو آگئی ویو چکہ تاثر ظلم نہیں کرے زیادے نہیں کرے نو تکنزل مکاوا ہوگتا سر چا ظلم ہوگا زیادتے ہوگا وی والی ویٹا کولی نو بیا خیر دے کہ کنزل کے نو سا مطلب کنزل پاگا وقت خیر دے جائز دی حالانکہ کنزل خو جائز ندی بلکہ دا کنزل نخو منع شیدہ سورہ انعام یوصل اتمیاتو گوئی 108 نالتے وہی ہو وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ کنزل مگوئی آغا کسانو تا چغیر عمل کئی بغیر دا اللہ نا بل سوک فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ زکا دیوا کنزلو کی اللہ تا دواجی دشمنہ او دا نا پویائنا نو کنزلو نا من راغلی دا او دل دے توائی چی کنزل خیر دے کوا جائز دی نا دا مانا ندا شیخ القرآن اللہ دے پر رحمتو نولی گی اغیوی ما بمانا کولا لا يحب اللہ الجار بسوء من القول نخوخی اللہ پتی زبان دے بدا خبر دے نانا یعنی کلمہ دے شرک الا من ظلم مگر دا غچا چاگئی باندے زور اکڑے شا الا من ظلم یعنی الا من اکرہا مگر آسو چاگ باندے زور اکڑے شا سمطلب کلمہ شرک اللہ نخوا خیو خوکت چارا ایسار کڑے او تا توی چی وجنو دی یا ہوا ہے کلمہ شرکو یا دی وجنو یا کلمہ شرکو آیا اس تا تدری صورتو دی یو دا چھتا کلمہ شرک آگا وقت کے ہوا ہے دان دا بچ کے دو خیر دے دویم دا چھتا ورطوائن نو اما کلمہ شرکو تک میوجنی من میں کہاں کلمہ شرک نو آم دا غین لوی درجہ او درم درجہ چاگوی کلمہ دا شرک آئی گی وجنم دے او تا پاگا وقتیم بیان دا توحیدو کے نو دا بیا دا ٹورنا لوی درجہ دا دری والا ذکر کئی اس اللہ من ظلم مانا اللہ من اکرہا مگر چا باندی چھ زور اکڑے شو اور توی کلمہ دا شرک آیا گنی وجنم دے او دقا وقت دا کلمہ دا شرک ہوئے نو خیر دے اللہ پہ ننی سی چاہ عقیدائی دا شرک نہیں ہو سورہ نحل آیت نمبر 106 اگو رہی سورہ نحل مارتا ذکر کئی من کفر باللہ من بعد ایمانے الا من اکرہا وقلب مطمئن بالایمان الا من اکرہا
مگر آغا سوک چغبان زور وشا وقلب مطمئن بالایمان سورہ نحل آیت نمبر 106 الا من اکریا وقلب مطمئن بالایمان مگر آغا سوک چغبان زور اکڑیشا او سڑد دا مطمئن پا ایمان باندے نو که زورا باندی در باندی کلمہ دا شرک ہوئی بیا خیر دے شیخ القرآن وی ما بدا مانا کولا طالبانو برانا تپوسو کدا چا کری دا ما بورتای بدا مفسر کری دا نو زم مفسر ما هم رجالن و نحن رجالن خود قرآن دا سیاق سے بات سر دا مانا لگی دا بیا ما قرطبی کتا نو قرطبی دا محمد بن المستنیر نا دا مانا نقل کردی دا محمد بن المستنیر المتوفا 206 208 کے وفات دے امام بخاری نا 50 کالا مخ کی دا امام بخاری نا 50 کالا مخ کی وفات دے دسی بڑے شاگردو اور دا مانا کردی اغتا بے قطرب النحوی خطرب النحوی و تذکری چرا آغد استاز دا طریقہ وا چه طالبانو تا بے سبق وی نصاب چه بوقتی کم طالب علم راوے آغبا کتاب پریل کی خود بل برای آغبا بید پاسا کی خود بل برای آغبا بید پاسا کی خود استاز چه برای کتابونو دا پڑھائی بیداسی ہونی والا الٹا بیکا نو چلون بے با کم یو مسودہ رالا نو اغتا بے اول سبق وی دویم با کم رالا اغتا بے دویم نمبر کے سبق وی نو قطرب النحوی دا اغتا عداتو چغبا دشپی ترنا وقت مطالعہ کولا طالبان بودشو اغبوی خو نو چاگبا ادکیدن و اغبا خپل کتاب پر ایل کی خود نو چنور برا پاسی دن وی با پیدا پاسا کتاب کی خود نو یا ورد و تا استاذ وی انتا قطربن تا قطربی چه دورا وقتی پاسی قطرب یا وڑا مرغای دا سار وقتی پا چربان پاسی او چتا چتا کئی قطرب وطا وی نو استاذ وطا وی انتا قطربن نو اغل آغا نوم دورا خوان ورگا چه استاذ را تداویلی دی نو اغا بزان تا قطرب وی اپا قطرب النحوی باندی بیا مشهور شو اغا دا مانا باللہ الجار بسوئی من القول نخو غی اللہ کلمی دا شرک لرا اللہ من ظلم مگر آغا چانا چغ باندی زور اکڑے شو وکان اللہ سمیعن علیما او دے اللہ اوری دن کے پسات دی دلنا پا زڑکی او تافو انسوین یا مخڑوی دو کلمی دو شرکنا چه زڑکی توحید و ساتی او مخواری دو کلمی دو شرکنا نیوائی فإن اللہ کانا قدیرہ نیقیننا اللہ دے آفالا او دا دو صفتنے دا اللہ ذکر یو عفوان او دویم قدیران اولی دشمن تاتا ہوئی کلمہ دا شرک آیا نو کتا اوی عفوان لکا عفا کونگی دا تالا او دو در باندی پا زور ہوئی نو قدیران علا عدوی کا قدرت والا دستاب دشمنا یقیننا آغاز کسان جای کفر گئی پا اللہ ورسول یوپا انبیاء علیہ السلام ان الذین یقیننا کسان جای کفر گئی پا اللہ و انبیاء ایراد کئی ان یفرقو بین اللہ ورسولی چبیلتن راولی بمیند اللہ و دا انبیاء علیہ السلام کیے او آئی دای منگا ایمان راڑو پا بازو او کفر کو کو بازو قرآن منو بلسن منو ویریدون آئیت تخیدو بین ذالک سبیلا ایرادہ کئی دای چونی پمیند دیکھ اللہ رو دغا کسانم دای کافران دی پرشتیا اولائک هم الکافرون حقا دغا کسان کافران دی پرشتیا
او تیار کړي منګه د پاره د کافرانو عذاب سپکون کې هغه کسان چې ایمان راوړ په الله او په انبیاو او بیلتونه کو په میندې او تنګل داینا دا کسان دي چې وربګي دی لرا جوړه د دایو او دی الله بخونکې مهربان یسألک اهل الکتاب زواجر منافقانو ته ختم شو او زواجر ورکی یهودو تعالی مدخل الباب سجدا او ایلی منگا دیتا دن نشی دروازی جمعه تا بتابدار آیا او ایلی منگا دیتا زیادے مگوی پرود خالی کے او استوا منگا دینوا دا مضبوطا نو پا سبب دا ما تولو دا دی وادو لرا او پا سبب دا کفر کولو دا دی پایاتونو دا اللہ او پا سبب دا وجلو دا دی انبیاء لبی جرما انبیاء وجل ابی جرما پا سبب دا وینا دا دی چیز رونا زمانگا ڈک دی دا علمنا غلفون ڈک دی دا علمنا یا دوی مانا او پا سبب دا وینا دا دی چیز رونا زمانگا غلفون با پردو کی دی نا بلکہ مور والدے اللہ پا دی زڑا پا سبب دا کفر دا دائیو فلا یؤمنون الا قلیلا نو ایمان نراڑی دی الا قلیلا مگر لگا زمانہ سورہ آل عمران کے دعوی آئیم کی تیر شویو چه آمینو بالذین آمنو و جنہار وکفرو آخرہ لگا زمانہ ایمان راڑی یا فلا یؤمنون الا قلیلا ایمان نراڑی مگر پلگو احکام باندے لگا سورہ بقرہ کی تیر شویو فیضات آئیمیات کے نؤمن ببعض و نکفر ببعض بعض منل و بعض نمنل یا مانا دا فلا یؤمنون الا قلیلا ایمان نراڑی دی مگر الا قلیلا مگر لگو لگ کسان ایمان راڑی و بے کفر ما بسب دا کفر دائیو اب سبب دا دی پا مریم باندی بہتان لویو چه دی زنا کردی دا بچے پیدا شوئے دے وقولی ما پس عبد ویناد دائیو چه منگا وجل مسیح عیسیٰ ابن مریم جاستاز دا اللہ ان دائی وجل ان دائی بسولائی کردے ولیکن شب بیالاؤں لیکن اشتباہ شوئے و دائیلا دائی اگا مرگر یہودا چا دائی کی مشرو عیسیٰ علیہ السلام تے اللہ اچھت کر او داغ شکل دی عیسیٰ علیہ السلام پشان دی تخکارا شو نو دی راو لگی دی لگا خپل مرگر مرکو نو چاگه مرک آگه چگه والی ستاسو مرگر مستاسو خودی واجه چوی واجه بیای زانوش میره نو یو پکی کامو و خود آگو جوڑی منگا خپل مرگر واجه لی نو اشتباه پیرالا زمانگا شور قرآن بوی چه پا خواه زمان دی علاقه دا خلق بطلل چچ تا نو پوری علاقه چچ کے بعد میلا لگی دا منڈائی ساروی بی اغسطل یو سڑے دل تی نلال پیسی اوڑی چیزان لگوئی علم غوئی خوک نشو پیسی جیب کی وی واپس راتو پا دی ہن پلار بانی کشتائی زی رازی اسم زی نو آگا چی سوچو گا چی دا کو نا وقت دے او بیڑائی کشتائی با پوری شوی نو زش پا با حکم و سار بلار شم دا غی او دوستو چچ کے نو آگا کرا پادش شپیلا آگا تا چی پاتا ہو لگی دیر آگلے و زان لے ساروی آگستا خواہی نگستا پیسے ور سر پاتی شوی دی نو آغا زامنو سر صلاح اکڑا چه دا شپیوے مڑکو اسم چاہتا پتن لگی چه دا منکر اشپارا دا شپیوے مڑکو بے سیوت والو چاہتا بے خخ کو پتا بے انہ لگی دا آغا یو زیے تلے او بخوار لا نو آغا دا پٹیو بکو لے دا شپی نور زامن اپلار صلاح کردی دا دی ململے پا ڈیوڈائی کی کسا کی کاٹو آچو او دروازو تے
هغه کوم ځای چې اوبو لاته نو هغه له چابي ورکړه چې زه ته بار نه تاله وم چې هر وخت راغی نو ور به کولاو کې دا میلمه په دې ډوډۍ کې ملاس دی او دا پلار او زامن صلاح کوي دعا اورېدل دې پوه شي چې اوس څه وکړم ور د بار نه باندې وتی نشي ده سوچ وکړه نو دې غلې غونتې دغه کور کې یو ونه وه توت هغې ته وخوته او بره توت کې کېناسته چې که دی راپسې راخیږي نو زه به چغې وم ګاونډیان به خبر شي را به شي او که نه نو دی به ګرځي ما به ونه مومي نو هغه توت ته وخوته بره ناست دی د دې سړي دا ځای چې بخار لتلی و دی ستړی شوی دی او چې راته وایي څنګ کولاو کړی دی نو په کوڅه کې تیار کټ پروت و طلایي او بالښ او هر څه پراته وو دی خو هسې هم ستړی سړی خو بس چېرته چې پرېوته زوی دا سوچ کړی چې دا یې ما ته جوړ سم کړی جوړ پرېوت کټ کې دی ویده شوی دی چربان کې دا سړی او زامنې را پاسېدلي دي او چاړۍ تېره کړې ده چې راغلي دي دا خپل ځای املاس دی جوړ چاړۍ پرې راښکلې حلال کړی دی چې حلال یې که جیبونه یې وله وکتل پیسې پکې نه وې بالښ لاندې وکته پیسې نشته طلایه لاندې وکته پیسې نشته وی هلکه لاټین راړئ چې وګورو چې پیسې کوم ځای ایښي دي چې لاټین یې راړه او دی وکتل نو د خپل ځای حلال کړی چغې سورې جوړې کړې خلک راغلل سهار وی بیګا غله راغلي دي او ځای یې حلال کړی دی اوس رښتیا خو وایي نه غله راغلي او ځای یې حلال کړی پولیس خبر شه پولیس راغی د پولیس و ډېره تجربه یې نو پولیس والا چې خبر شو پولیس والا ډېره تجربه یې ما یو ملګری دی یو سړی چاوجه د شپې او ښځې یې راغله راپورټ یې وکړ لوی لوی چغې والې په ځان راباندې کړې وې هغه وې دې وژلې او بیا چې معلومات یې وکړل نو هغې ښځې وژلې خپلې ښځې وژلې وو ما دا تا ته څنګه پته وه موږ دې کې تجربه ده نو ده چغې جوړې کړې پولیس والا راغله کور کې ګوډي کې کاټه چولې پولیس والا ناست دي اوس تفتیش کوي او دغه لیکي دا څنګه راغلی او په کومه راغلی غله په کومه راغلی ده څه کول تپوسونه یې کول دا بل سړی په توت کې ناست دی د توت نه اواز وکړه ویې سچو صاحب زه به درته حال ووایم که ما بچ کولی شي بر یې وکړه هلکه ته کوم ځای ناست یې راکوز شه وی نه صاحب راکوزېږم خو بچ کولی نه شي وی ته راکوز شه چې راکوز شه نو هغوی ورته کیسه وکړه چې حلالوله مې زه خو زه الله بچ کړم دی خپل ځای حلال که ولکن شبه لهم دا کله کله داسې وشي چې اشتباه پې راشي ځان له نقصان وکړي او ځان له تاوان وکړي دی غویږي موږ هغه وژلی دی پکې نه خپل ملګری وژلی و وان الذین اختلفوا فیه او یقینا کسان چې خلاف کړی دی په دې قتل د عیسی علیه السلام کې اوچتېدو د عیسی علیه السلام کې په شک کې دي د دې نه نشته دی لره په دې باندې څه علم مګر تابعداري د ګمان او نو وجل د عیسی علیه السلام لره په قتل یقیني بلکې اوچت کړی دی الله هغه لره ځان سره او دی الله غالب او حکمت والا وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ اور نشته دی بعض د اهل کتابونه مگر ایمان براړي به په عیسی علیه السلام قبل موتی مخکې د مرګ د عیسی علیه السلام نه چا به بیا دنیا ته راشي او دوی ته پته ولګي چې
دا پیغمبر و اللہ اوچت کرے دا بومنی یا دویم مطلب اللہ لیومن النبی مگر ایمان براڑی پا دی نبی علیہ السلام قبل موتی مخی دا مرگ دا نبی علیہ السلام نا یا درم مانا اللہ لیومن النبی مگر ایمان براڑی پا نبی علیہ السلام یا ایمان براڑی پا قرآن قبل موتی مخی دا خپل مرگ نا دیر بداسی چه دا خپل مرگ نا مخی با ایمان راڑی ویوم القیامت اپر وضع قیامت شبا پا دیبان دی گواہ یا نبی علیہ السلام یا علیہ السلام فَبِظُلْمٍ مِّنَ الَّذِينَ عَادُوا نپس عبد ظلم دا کسانو چگئیو یهودیان بنکڑی منگا پا دیبان دی پاک آغا چرواو دی لرا قهرانو پی بنکڑیو پا سبب دا بندولو دی خلقو لدلار دا اللہ نا دیرو لا او پا سبب دا غستو دی سود لرا او دی منی کریشیو دا غینا او پا سبب دا قرآن دی معلوم خلقو لا پا باطلو طریقو او تیار کرے منگا کافران لا دین عذاب دردناک لیکن الراسخون فی العلم لیکن راسخ پہ علم کے مضبوط علم والا تو دینا مومنان ایمان راڑی پا آچرا لے گلے شیطاتا اور پا آچرا لے گلے شیدی مخستانا اور پابندی کہ ان کی نماز ورک ان کی زکاة ایمان راڑی پا اللہ پر آخرت دا کسان جی زردے چور بکمونگا دیلا جرلویا انہا وینا ایلیکا او تشبیح ورکی دو وحی دا نبی علیہ السلام دو وحی دا نوح علیہ السلام سرا نو دا اغنا مخی خوم انبیاء تیر شویو ای سرو لی تشبیح نورکی دا ذکا چدا انبیاء سلسلہ دو قسم دا یو آغو چغی امر بالمعروف کو منکر لا پیدا شوی نو نو رد منکر تا ضرورت نو دویمہ سلسلہ آغا چغی امر بالمعروف و نهی عن المنکر دعا کول نوح علیہ السلام زمانہ کی منکرات پیدا شویو نو اگر رد منکر و اثبات توحید کرے ہو اور نبی علیہ السلام رد منکر و اثبات توحید کو دو دیو جی تشبیح دا غصر ورگا امام بخاری رحمت اللہ علیہ باب کیف کان بد الوحی الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اول کی دایت راوڑے انہا وینا ایلے کا منگا وحی کرے آتا تا لکا چو منگا وحی کرتا تا لکا چو وحی کرے وا منگا نوح علیہ السلام تا اور نور انبیاء ترستو دنا اور وحی کرے وا منگا ابراہیم اسماعیل ساگیا خوبولوات دا غیتا عیسیٰ یونس حارون و سلیمان تا واتینا داود زبورا ورکڑے منگا داود علیہ السلام در زبور داود علیہ السلام دا کتاب نمی علیہ ذکر کا واتینا داود زبورا دا ذکا چی یہود دا زبور نا انکار کو چی پدائی بد لگی دا نو اللہ بیا بیایو آیا ورسولان کل قصصنا مالک اور دیر انبیاء دی بیان کری منگا دی لرا پتا مخ کے ورسولان اور دیر انبیاء دی ندی بیان کری منگا دی لرا پتا اور خبر کرے اللہ موسیٰ علیہ السلام سرا تکلیمان پخپلے ور سرا خبری کرے اب بیا ور سرا خبری کرے مفعول مطلق کے راوڑے تکرار دا فیل ایسال دا فیل فائل تا بزات رسولا مبشرین آرا لگل با اللہ انبیاء علیہ السلام زیری ورگونگی یرا ورگونگی دے پارا چنشی خلق لرا پا اللہ باندے دلیل او بانا پس دلیگلو دا انبیاء ہونا چھ سبا داو نوئیو چھ منگتا سک پیغمبر نور آگلے منگتا چا مسئلہ نو اکڑے لگا سورہ مائدہ آیت نمبر 19 گورین اللہ سما نوالتا ہم ذکر کئی
یا للکتاب قد جاءکم رسولنا یبین لکم علی فترة من الرسول بیان گئی تاسو تا پس زمانے دے انقطاع دا انبیاء علیہ السلام نا داولی راولی گا ان تقولوا ما جاءنا من بشر ولا نذیر چداؤنو آئیو سبا قیامت کے ان تقولوا ما جاءنا من بشر ولا نذیر چه سبا داؤنو آئی قیامت کے چه نو راغلے منگتا زیر را کونگے اور نیر را کونگے منگتا چاویلی نو گینی منگ با من لیوا سبا ہم دا دلیل و بانا پاتے نشی دارنگی سورہ انعام آیت نمبر 156 یوسل شفاق پانزوستما ان تقولوا انما انزل الكتاب على طائفتين من قبلنا سبا داؤنو آئیو شراغلو کتاب پا دور ڈالو زمانگنا مخی وَإِن كُنَّا عَن دِرَاسَتِهِمْ لَغَافِلِينَ او منگا دلستو دائینا خبرا منگتے پتا نوا وَإِن كُنَّا عَن دِرَاسَتِهِمْ لَغَافِلِينَ او تاکی سراو منگا دلستو دائینا بے خبرا سبا داؤنو آئیو چا اللہ منتبد کتاب را لے گلے ہو ذکر میراو لے گو دارنگی سورہ بنی اسرائیل پینلہ سمیات آیت نمبر 15 من احتدا فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وما كنا معذبين نیو منگا سزا ورکونگی حتی نبعث رسولا تراغی پوری چراولی کو پیغمبر منگا تراغی سزا نورکو وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا نیو منگا سزا ورکونگی تراغی پوری چولی کو منگا پیغمبر نو توم ذکر آولی گلے چه سبای دا دلیل او بانا پاتی نشی چه منگتا اللہ سوک راغلے نوا منگتے ویلی نوا سبا دا دلیل او بانا بیانی ہو دارنگی سورہ توہا یوسر دروشتم آیات قالا بتامنا جمیعا بعضکم لبعض عدوان فإما یاتینکم منی ہدان فمن اتبع ہدایا چاچتا بیاری اگرد ماد ہدایت فلا یذلو ولا یسقا نبا بدبخت سی دنیا کے ولا یسقا اور نبا فلا یذلو نبا گمراہ سی دنیا کے ولا یسقا اور نبا بدبخت سی پا آخرت کے نو اللہ دل پارا انبیاء را لے گلو چه سبای دلیل و بانا پاتے نشی او دا انبیاء و نبات اللہ بحق پرس علماء پیدا کول دارنگی سورہ قصص و سالو اختمایات آیت نمبر 47 سورہ قصص وَلَوْلَا أَن تُصِيبَهُم مُّصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ فَيَقُولُوا رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا فَنَتَّبِعَ آيَاتِكَ وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ چه سبا داؤنو آئیو چه ربض منگا لولا رسلت ایلینا رسولا ولئن را لگ منگتا پیغمبر فنتبع آیاتک چه منگتا بداری کرد استاد آیاتونو سبا دا دلیل و بانا پاتی نشیمات چانو ویلی لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا اور دے اللہ غالب حکمت والا لیکن اللہ بیان کئیو پاغ باندی شرع لے گلے تا شہادت دا اللہ پصداقت دا قرآن اور پیغمبرو لیکن اللہ بیان کئیو پاغ باندی شرع لے گلے تا را لے گلے دیلا و سر اخبر علمنا بی علمی بخبر علم یندہ اللہ علم پا دیو
چې انسانانو لا څنګه کتاب پکار دی والملائکۃ یشهدون او ملائکم بیان کوي او کافی دی الله کے بیان کوونکې یقینا کسان چې کفر وکړ او بند شو دی لار د الله نه نو پتاي سره گمراه شوی په گمراه لري د حق نه اوس تخویف یقینا کسان چې کفر وکړ او ظلم وکړ نو نه دی الله چې بخنه کی دیتا ولا لیادیهم طریقا نو دی الله چې اوخی دیتا لار مضبوط کی دی پلارا مگر لار د جهنم باندې ہمیشہ وہی بدی کہ ہمیشہ وکان ذالک علی اللہ یسیرا او دیدہ پا اللہ باندے آسان اس بات در رسالت یا ایوہ الناس او خلقو پتائی سر راگتاو دا پیغمبر پا حکم در افستاسو باندے نو ایمان راڑیشی بیدا غورا تاسولا او که تاسو کفر وکړئ نو یقینا الله دیا چې بر دیا چې خطا والله وکان الله علیما حکیما او دی الله پویا حکمت والا او زجر ورګي اهل کتاب وتا یا اهل الكتاب والکتاب خاوندانو لا تغلو فی دینکم بدعت مګوي په دین تاسو کې لا تغلو فی دینکم درے منصور کے سیوتی مانا کئی لا تبتدیو فی دینکم بدعات مجوڑا وی پا دین ستاسو کے اور موائی پا اللہ باندے مگر مناسب دا اللہ بے شکا مسیح عیسیٰ مریمو استاز دا اللہ حکم دا اللہ القاہ الہ مریم غلغلو مریم تا ورو من او امر طرف دا اللہ نا فآمینو باللہ ورسولے نو ایمان رڑی پا اللہ او پا انبیاء علیہ السلام باندے او موائی چالے حدری دی با غیبا نصراو بوے چالے حدنا سلاسا زمانگا علیہ حدری دی یو اللہ دویم عیسیٰ علیہ السلام ادرین دا غمور نو اللہ ورطوئی لا تقولو ثلاثتون موائی چالے ادری دی مسدس کی حالی ذکر کئیو مگر مومنوں پر کشادہ راہیں پرسش کریں سو گسی جس کی چاہیں مومنان تلاری کو لازی سے چاہ عبادت کئیو اور نبی کو ولی کو الہ بھی بنا دے نکالا نبی و ولی اغی آلیہو گردولا اغوی دا مومنان خوخا اغی دری آلیہانی ولیو اللہ منی شئی او دیو شاہ ولی اللہ لکلی دی ما من بلدت اللہ ولا آلیہتن توبادو یو کلمیشتا مگر اغی زان لا آلیہ جوڑ کری سراغی عبادت کولشی چاہ دا بادو ذمہ دار چاہ دا سرکو کی ذمہ دار او چاہ دا زیڑی ذمہ دار چاہ دا یو سو چاہ دا بل سو ولا تقولو ثلاثتون من شئی شب دا غورا تاسولرا بے شکا اللہ حاجت روا دے کیو پاک دے اللہ دے خبر ناچشی اغلر نائب او دے اللہ رو اختیار دے دا چھ بردیو چھ خطا وکفا باللہ وکیلا کافی دے اللہ ذمہ دار لیستان گفل مسیحو باگ نکی مسیح عیسیٰ علیہ السلام دے خبرنا یکون عبداللہ چشی دے بندد اللہ پدی عیسیٰ علیہ السلام نشرمیگی نخپکیگی چدا اللہ بندد والملائکۃ المقربون او نا ملائکہ چی نزی دی اللہ تا او چاچے باکو کدے عبادت دا اللہ نا زانی غٹو گانا فسیاشرهم الیہ جميعا نظر دے چپور تبکو دی اللہ تا غنڈ حساب بور سر اللہ کی فاما الذین آمنوا عاملوا الصالحات نوار جا گسانی چی ایمان راڑے او عملیو کرنے کو پورا بورگو دی لہا جرند دی او زیاد بکی اللہ دی لذب الفضل فضل دا اللہ دیدار
جنت به عمر کی ادا اللہ دیدار به نصیب شي من فضلی دا اللہ فضل دیدار سورہ یونس کی دا غیر ذکر بیا راضی چه اللہ بو الحسنہ نورم زیاد کی سورہ یونس آیت نمبر 26 گوری شپگشتما سورہ یونس آیت نمبر 26 لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَى وَزِيَادَةٌ د پاره دا کسانو چایو که توحید هغوی له جنت و زیاده زیادی دینه د الله دیدار د الله دیدار به نصیب شي ولا يرى وجوههم قدر ولا ذله اولئک اصحاب الجنه هم فيها خالدون دارنګ دلته کې وایو ويزيدهم من فضله یعنی دا الله دیدار اور چاہ کسانی شئی باق کئی دے عبادت دا اللہ نا اور زانی راٹو گانا سزا بورگی لرا سزا دردناکا وبنو امیدی زان لرا بغیر دا اللہ نا سوک دوست اور نسوک امدادی اس ترغیب قرآن تا یا ایوہ الناس سو خلقو قد جاکم برحان من ربکم تاکی سراغ تاثر دلیل دو طرف از ربستا سنا وانزلنا الیکم نورا مبینا اور آولے گا منگا تاسو تو رنا خیارا رنام در تراولے گا قرآن تے رنا ویلے دے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 15 پیلا سمگو رئی علتا ہوئی رنا در ترالا اللہ رنا راولے گلا وانزلنا الیکم نورا مبینا راولے گا منگا تاسو تو رنا خیارا رنائی و طویل دا قرآن تا سورہ مائدہ آیت نمبر 15 یا اہل الکتاب قد جاکم رسولنا یبین لکم کثیرا مما کنتم تخفون من الکتاب ویعفو عن کثیر قد جاکم من اللہ نور و کتاب مبین تاکی سراغ تاستا در طرف اللہ نا نور و کتاب مبین رنا کتاب خیارا دارنگی سورہ تغابن کی اتم آیات کی مورتا رنا ویلی دا اور سورہ شورا آیت نمبر 52 250 گو رئی آلتا مورتا رنا وی وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ وَلَكِنْ جَعَلْنَاهُ نُورًا نَهْدِي بِهِ مَن نَّشَاءُ مِنْ عِبَادِنَا لیکن گرزو منگا دل رنا لار خوب دے رنا باندے چاہتا چکو غشی زماد بندگاننا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ دارنگ دلتا کہ قرآن تے رنا ویلے دا نوچہ قرآن علم ورسخانی تیارے کے پروت دے فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ نوار چاہ کسانی چلے ایمان لڑ پا اللہ اور منگولے اولا گولے دا اللہ کتاب باندے زردے چدن نو کی دی لرا پا میرا بانائی کہ دخپل طرفنا پا فضل کے ویادی ملے سراتا مستقیمہ اور مضبوط بکی دی لرا خپل طرف تا پلانا نیغا باندے یستفتونا کا اس تنویر پا ما سبقا اور بیا سرد صورت تلار تب اس گئستانا بارد حقوقو کے ویا اللہ فتو در گئی تاسوتا پا بارد میرات کی کلالا سڑے میرات یا مال میرات انم رون حلقا گیا سڑے حلاک شو اور نوی دلرا اولاد اور دلروی خور حلاتی یا اینی حیاقی اور دلروی خور فلا نسوما ترکا نو دل پارا نیم دا سنے چھ دے پرے خودوی دے خور دے پارا نیم دا مال چھ دے پرے خودے دے اور دے دا رور با میرا سوڑی دے خورنا کنوی دے لرا اولاد اور کوی دے لرا فائن کا نتفرتینے اور کوی دا دعا دائی دا پارا دو درے مینی دا آگا چھ پرے خودے وی وَإِنْ كَانُوا إِخْوَةً رِجَالًا وَنِسَاءً اور کوی دائی رونا خوین دے سڑی او خوزے
فللذکر مثل حظ الانثیین نو د پاره د نارینه په شان د دوه حصو د زنانو ده دو زنانې د یو نارینه برابر کړي فللذکر مثل حظ الانثیین او ښځې له پارسنګ هلته د خاوند په مال کې پوره کړ چا د خاوند نه میراث وړي پلار نه وړي خاوند نه فللذکر مثل حظ الانثیین د پاره د نارینه په شان د دوه حصو د زنانو ده یبین الله لکم بیانوي الله تاسو ته نور احکام د اصلاح د معاشرې ان تذلوا یعنی الله تذلوا دې لپاره چې خطا نه شي تاسو نو الله د اصلاح د معاشرې احکام وایي والله بكل شيء علیم الله دې پاره او شی باندې پوهه سورۃ 3 اوله ایسا کې شپاړس احکام بین رعیت دویم ایسا کې اته احکام بین الرعی و رعیت او نهم په تنویر او دریم ایسا کې بیان د فرق و ثلاثه او غیت د مؤمنانو د منافقانو او د اهل کتابو صورت ختم کړ اذان کوي چې